په خوست کې د بچا خان پوهنتون د ایجاد په برخه کې د افغانستان د مالی سرپرست وزیر ډاکټر همایون قیومی د هڅو او کړنو په پار ستاین غونډه ترسره شوه. د دې ولایت مدني فعالان، قومي مشران او ځوانان وایي چې دوی په دې موخه د مالی وزیر ستاینه کوي چې نوموړي په خوست کې د بچا خان پوهنتون د ایجاد لپاره نه ستړی کېدونکی رول لوبولی. دوی وایي خوستیان د هغه چا هڅې ستایي چې د هېواد د روښانه سبون لپاره کار کوي. څومره چې موږ ته معلومات دي، د په دې اړوند باندې ډېر زیات کار کړی دی. هر وخت یې ډېر لنډ وخت کې هغه کوم مسیج او کومه خبره چې دا ولسمشر ته رسولې دي، هغې دفاع دی، هدایت اخیستی دی چې په دې لنډه موده کې دوی د دې دپاره وکړای شول چې او د ځمکې مسله یو طرفه کې تقریبا کار یې نهایي شوی دی، چې په هر ځای کې دا په خوست کې ده. د خوست دپاره دا پوهنتون جوړیږي، او نه یوازې خوست دپاره بلکې ټول افغانستان دپاره، دا د ټول افغانستان ملکیت دی. یو مدبر او قوي وزیر چې هغه د مالیې وزیر دی او د ولسمشر سلاکار دی، په زیربنایي او بشري سرچینو کې د ولسمشر سلاکار دی، د هغې نه د ده په ژوند ستاین غونډه جوړوو. دا چې ولې ضرورت دی د ستاین غونډې په هغه موږ او تاسې پوهېږو. ضرورتونه ځکه ډېر دي، خو پوهنتونونه هغه څه دي چې د څلوېښت کلن ناورین ته دفاع ټکی کېږه دي. ډاکټر محمد همایون قیومی د سیند حوزې ایالتي پوهنتون متقاعد رئیس او د زیربنا بشري سرچینو او ټیکنالوژۍ په برخه کې د ولسمشر محمد اشرف غني سلاکار دی. نوموړی له دې وړاندې په کلیفورنیا کې د سیلیکون درې یعنې سیلیکون ویلی د سین حوزې په ایالتي پوهنتون کې د 28م رئیس او د برېښنا انجینرۍ د استاد په توګه دنده ترسره کړې ده. په همدې مهال د غرغښت راډیو تلویزیون رئیس الحاج سخي سرور میاخیل وویل چې خوستیان د یوه داسې شخصیت ستاینه کوي چې هغه په رښتینې معنا د باچا خان پوهنتون د ایجاد په برخه کې هڅې کړې. میاخیل زیاته کړه چې د باچا خان پوهنتون په ایجاد سره به خوست ولایت یو نړیوال حیثیت غوره کړي، او تر څنګ به د ایجاد پوهنتون په راتګ سره دلته د سولې لپاره هم ډېر کار شوی وي. نو د باچا خان پوهنتون په ایجاد سره به رښتیا هم چې خوست په نوي خوستۍ بڼه او په نوي فرمت او تشکل سره رامنځته شي. دا په دې معنا چې خوست به نه یوازې د افغانستان د محصلینو یا مثلا د کادرونو ټاټوبی اوسېږي، بلکې د سیمې هېوادونو څخه به دلته محصلین راځي او دلته به خپلې زده کړې بشپړوي او تحقیقات او څېړنې وکړي. دا غونډې په وروستۍ برخه کې د مالیې سرپرست وزیر ډاکټر همایون قیومی هم خوستیانو ته په ویډیویي پیغام کې د باچا خان پوهنتون د ارزښت په اړه خبرې وکړې، او خوستوالو ته یې ډاډ ورکړ چې د یاد پوهنتون د چارو په بشپړېدا سره به د ولایت یوه نوې بڼه خپله کړي. زما لپاره د ویاړ ځای دی چې د خوست قدرمنو او علمدوستو ورونو او خویندې زما هڅې ستایي. دا چې د کاري مصروفیتونو له کبله نسم کولای ستاسو سره یوځای اوسم، دې خوښنه یم. دا در کوم چې د نورو مسؤلیتونو سره سره زه په دغه مهم مسؤلیت تر پوره ته توجه او په ځانګړي وخت ورکوم. د باچا خان نړیوال پوهنتون به د افغانستان لومړنی نړیوال پوهنتون وي. په دغه پوهنتون کې د افغانان او نړیوال استادان تدریس کوي، او د افغان او د نړیوال محصلین زده کړې کوي. دا پوهنتون به د منطقې او د نړۍ په سطحه برابر پوهنتون وي. د بچا خان پوهنتون د ایجاد لپاره د هڅو په برخه کې د مالیې سرپرست وزیر ډاکټر همایون قیومی د کړنو ستاین غونډه په داسې مهال جوړیږي چې مده وړاندې خوستي ولسونو خوست ته د ولسمشر غني د راتګ پر مهال دغه غوښتنه له ولسمشر غني سره شریکه کړې وه، او د چارو د تکمیلدا لپاره یې خلک سترګې په لاره دي.